أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى قسم دیوی پا وقت سبا پرنا د سبا یا قسم دیوی پاغ وقت ساخت. واللیل او قسم دیوی پشپا اذا سجا هر کله چې پورا را خورشي. ما ودعک ربک نه پرې خودلې ته رب خپل. وما قلا او نه دې خپه شوی ستانا نه د کړي دشمني ستا سره. وللآخرة خیر لک او خامخا اخرت ډیر غوره دی ستا دپاره من الاولی د دنیا نا. ولسوف یعطیک ربک او زردا چې درب کی تا ته رب ستا. فترضا نو تب رضا شي تب خوشحاله شي. علم یجدک یتیما آیا نیوی مندلیت یتیم. فآوا پس زیدر کرو تا تحغا. ووجدک ضالا او مندلیوی تا نا خبر د شریعتنا د احکاماتو د دیننا. فهدا پس لاری اخود لتا تا یعنی احکام د شریعت درکړلو تا تا. ووجدک عائلا او مندلی ویتا محتاجا ضرورتمن. فاغنا نو پس بے پروائی کړي تو غنی مالدار کړي تو. فاما الیتیما پس هاغ سوک چی یتیم دے. فلا تقهر نمغو سکی گورتا. واما السائل او هاغ سوک چی سوال کون کے دے. فلا تنهر پس مرٹ دلرا. واما بنعمت ربک او هاغا چی دی نعمتون دربستا. فحدث پس بیان ودی لرا.